السلام علیکم عزتمنو نننې معلومات زه تاسو سره د نیلم ګل په باره کې شریکوم. ډېر خلک وایي چې نیلم ګل ولې په فلمونو کې کار پرېښودلو چې دا به په ارباز خان سره په فلمونو کې ډېر ښه کار کولو. عزتمنو د دې غټه وجه څه کیدی شي؟ تاسو غواړئ چې پوه شئ نو زموږ دا ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ، تاسو ته به پوره معلومات در ورسېږي. او د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتما دسه زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هره یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمنو نیلم ګل د پاکستان مشهوره اداکاره او ډانسر ده چې د خپله ډېر ډانسونه په قطر او دوبۍ کې هم کړي دي. په دې دا غوښتل چې زه بهر ملک ته یعنې امریکې ته یورپ ته لاړه شم او دغه شانتې ډانسونه کوم. چې دې مراد ته دا خبره وکړله، مراد ورته ویلې صحیح ده، خو د دې د اقربۍ نه یې په بله جینۍ باندې میینه شوله، په فاطمه ګل باندې، او هغې سره یې واده وکړ. د واده په 5مه ورځ باندې نیلم ګل ته طلاق ورکړو. د نیلم ګل دغه د زړه ارمان پوره نه شو. نیلم ګل بیا مجبوره شوله چې دې ورته طلاق ورکړو. ورپسې ارباز خان 2 ورځې بعد ورپسې ارباز خان نیلم ګل ته کور ته راغلی، ورته ویلې چې ته چې څه غواړې او کور غواړې که هر څه غواړې زما سره په فلمونو کې کار کوه، ځکه چې ته یوه مشهوره ډانسره او جینۍ، زه غواړم چې ما سره په فلمونو او ډرامو کې کار کوي. په دغه دوران کې ورته نیلم ګل څه ښه ونه کړه، ورته ویلې زه به تا پسې زه به مې مور سره سلا وکړم، مور مې په سلا به زه به تا پسې ټلیفون وکړم چې صحیح ده زه تا سره په فلمونو او ډرامو کې کار کوم. عزتمنو چې ارباز خان کور ته لاړه 2 ورځې بعد ورپسې ټلیفون وکړو چې صحیح ده په فلمونو کې کار کوم. نو ارباز خان ولا په خپل ځای کې ورته په کارۍ باندې کور ونیولو او هغه ته ورسره اوسېدله. فلم یې پوره کړو. نو دغه ټیم کې د دې زوړ خاوند یعنې مراد راپاڅېدو او ویلې یعنې ته ولې په فلمونو او ډرامو کې کار کوي؟ تا چې د کور څومره خرچه ده دا ټوله به زه تاته درکوم، خو په کور کې کښېنه او پردو خلکو سره او پردو سړو سره په فلمونو او ډرامو کې کار مه کوه. نو عزتمنو نیلم ګل د دغې د وجې نه په کور کې ناستې ده چې هغه خپل زوړ خاوند یعنې کښېنولی ده او ورته ویلي دي چې ته په فلمونو او ډرامو او ډانسونو کار نور مه کوه، کور کې کښېنه او د خپلو بچو ته توجه ورکړه چې خپلو بچو مستقبل دې ښه شي. عزتمنو نیلم ګل د دغې د وجې نه په کور کې ناستې ده او خپل زوړ خاوند یعنې مراد ورته ویلي زه د ستا د کور ټوله خرچه برداشت کوم، ته نور غلط کارونه او ډانسونه او فلمونو کې کار مه کوه. عزتمنو دا اوس زموږ نننۍ معلومات د نیلم ګل په باره کې. نیلم ګل په باره کې د دې ځای پورې د نوي معلومات لپاره زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هره یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.